محترم یو بل سنت د حضور مبارک صلی الله علیه وسلم چې ګڼو شمیرو احادیثو هغې باندې ثبوت ورکړی دی هغه صرف مسواک کول باروس خانه د مسواک دا ډکې په 100 روپۍ باندې کېږي په 100 روپۍ په 150 روپۍ خواوشه محترم دومره ارزان یو چیز دی پوره دې پیدې ته وګورئ حضور مبارک میں فرمائی دا بخاری شریف حدیث دے لولا ان اشق علی امتی کذبا پا امت باندگران نوے لامرتهم بتاخیر العشائی نو ما باورتا امر کڑے چی دا ماسخوتن مندر لیٹ کوئی رستو کوئی او بلبا میں ورتا امر کڑے وے و بالسواک عند کل صلاة چی دا ہر مانز پا وقت کی مسواک کوئی لولا ان اشق علی امتی حضور مبارک میں دا امت دمرا خیال ساتھ دا امت نا مشکلات دا لری کئی او فرمائی کہ پا امت میں دا مشکل نرات لے نما بہت امر کرے چی ہر مانزتا مسواک کوئی او حدیث مبارک کی رازی تبدل الصلاة التي يستاق لها اگا منچ داغی دا پارا مسواک اکلیشی او 10 چردان کی مسواک استعمال شی نو دے بہتر دے علی الصلاة التي پا آگی منزنو باندی لا يستاق لها 70 ضعفا چھ داغی دا پارا مسواک نوی شوے او یا چندتی نا بہتر دے دا حدیث مبارک چرا سے رواہ البیہقی پی شعب الایمان مشکات جل 1 باب السواک الفصل الثالث حدیث نمبر 13 چه کم مانزد پارا مسواک اکڑیشی آگا منز دا نور منزلون او یا درجے بہتر وی او محترم من کی کم خلق پا دیبانے عمل کئی دیر کم خلق بھی عمل کئی دا خو سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم دی پیغمبر خدا فرمائی چه السواک مطہرت للفم ومرضات للرب مسواک خلام پاکی او رب العالمین امرزا کئی او ابن عباس رضی اللہ عنہما فرمائی دا مسواک بیدی سوزی کرکڑی دی فرمائی چی اورائی مضبوط ہے اورائی او دا خلی سپائی راولی دا پیپڑو او دا مرین بلغم راو باسی او دارنگی دا غاخنو حفاظت کئی پا 100 روپئی بانے اللہ پی امرزا کیگی چی پنیت دا رب العالمین دا رضامندی ہے کہ او دا پیدی پی میلاوی کہ اللہ دی زمانگا استاسو نصیبو گرزوی وس دا دی طبی و سائنسی پیدی سی دی محترم و شارٹ کٹواو رہی کہ یو سڑے مسواک استعمالوی نو پا مسواک کی جراسم کش انٹی بیکٹیریل بیکٹیریا چی وجنی دغه سیزونه پدې کې موجود دي داسې خواص پدې کې موجود دي نو مسواک کولو سره د غاښونو جراثیم ختمیږي بل دا په بازار کې اکثر مونږ ټوت پیسټ اخلو دا ټوت پیسټ دا اخلو اولی اخلو دي کې فلورایډ موجود دي دا فلورایډ اگر چې مصنوعي هم دي ولیکن دا په غاښونو کې فائدہ ورکوي او غاښونو ته د ډیرو بیمارو نه بچ کړي نو محترم الله رب العالمین په دې مسواک کې قدرتی طور دا فلورایډ پیدا کړي دا فلورایډ الله رب العالمین په مسواک کې قدرتی طور پیدا کړي دي نو د دې به څومره پیدا وي مصنوعي سیز دومره پیدا ورکوي نو قدرتی سیز به څومره پیدا ورکوي زما محترم بل دا چې په هر مسواک کې یو تیزابي ماده موجود ده چې هغې ته ټانیک ایسډ ویلی شي ټانیک ایسډ چې دا د غاښونو چینجی او د غاښونو جراثیم ختموي نو محترم و مسواک استعمالول سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم هم دے او دومره فواید هم دي الله دې په زمونږ او ستاسو عمل نصیب کی